امریکا په لومړي ځل د طالبانو دا کار وستایه. طالبانو اعلان وکړ هغه پروژې چې پاکستان ترې انکار وکړ بیا پیلېږي او په ننګرهار کې د کور په کور چانیز عملیاتو وروسته جزئیات. د کابل غږ یا وایس اف کابل د یوټیوب چینل لیدونکو سلامونه او ښې چارې د بشپړ راپور لپاره د دې ویډیو تر پایه راسره اوسئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. د طالبانو له لوري په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو تړل د دې سبب شول چې نړیوال د افغانستان سره خپلې اړیکې راکمې کړي او د نویو بندیزونو دروازې پرانیستل شي. خو تازه تېره ورځ د طالبانو مشرانو اعلان وکړ چې په ټول افغانستان کې د کوکنارو کښت بندوي. دغه اعلان د افغانستان سره نړیوالو خواخوږي مرګ ته پرېنښوده. تازه د امریکا متحده ایالاتو حکومت اعلان وکړ چې د طالبانو دغه اقدام ستایي. امریکا ویلي دي چې دا د نوي حکومت له لوري لومړی مثبت اقدام دی. وایي خو دوی هیله لري چې دا اقدام عملي سي. په بیان کې وروسته راغلي دي چې سالم زراعت او کرکیله د افغانستان لپاره د کوکنارو څخه غوره ده. طالبانو اعلان وکړ هغه پروژې چې پاکستان ترې انکار وکړ پیلېږي. د طالبانو د ټولګټو چارو وزارت چارواکي وایي چې په خپلې بودیجې به په تورخم کې د بار وړونکو موټرو لپاره 1100 متره دوهم سړک جوړ کړي. د دې وزارت مطبوعاتي مسؤل ویلي پر دې سړک چې له وړاندې کار پیل شوی د جوړېدو په صورت کې به د بار وړونکو موټرو لاره پراخه او ګڼه ګوڼه کمه شي. د دې سړک د څه باندې 1 کیلومتر پر جوړولو به 10 میلیون افغانۍ ولګېږي. سرچینې په دا اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. د تورخم جلال آباد د دویم سړک د جوړولو چارې څه باندې 10 کاله مخکې د پاکستان حکومت پیل کړې وې چې یوه برخه یې جوړه او یوه لویه برخه کار یې تر اوسه پاتې دی. د وروستي خبر له مخې په ننګرهار کې د طالبانو د امنیتي ځواکونو له لوري کور په کور تلاشي او چانیز عملیات پیل شوي دي. طالب چارواکو ویلي چې په دې عملیاتو کې ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې او مهمات ترلاسه شوي دي. د ننګرهار یو اوسیدونکي بیا تان ته وویل چې د عملیاتو اصلي هدف د داعش ډلې د وسلوالو موندل او ځپل دي. د هغه په وینا په یو شمېر کورونو کې طالبانو وسلې لیدلي خو له ځان سره یې نه دي وړي او خلک یې هڅول چې د داعش ډلې په اړه خپل معلومات ورسره شریک کړي. یو شمېر خلکو د دغو عملیاتو هرکلی کړی او د امنیت ساتلو لپاره یې ګټور ګڼلی دی. ګرانو لیدونکو له دې چې د دې ویډیو تر پایه راسره وئ مننه کوم. د نورو تازه او کره خبرونو او معلوماتو لپاره د کابل غږ چینل سبسکرایب او خپل نظریات د همدې ویډیو په کومنټ کې له موږ سره شریک کړئ.